حضرت داود علیه السلام نه یو پیر یوه زنانه راغله ورته وفرمایل وایي الله رب العزت ظلم په انسان باندې کوي. داود علیه السلام ته وفرمایل نه، الله رب العزت په چا باندې ظلم نه کوي. زنانه ورته وویل الله رب العزت په ما باندې ظلم کړی دی، الله خو په ما باندې ظلم وکړه، زه یو زنانه ذات یم په ما باندې ظلم وکړه. داود علیه السلام ته فرمایي الله ظلم نه کوي. زنانه ورته وایي زه پړی جوړوم، د اختونه دا پړی جوړوم او په هفتې په اخر کې بیا خرڅوم. پړی مې جوړ کړه، هفتې اخره ورځ ولاړم بازار ته، خرڅول مې په یو ځای کې مې کېغوستل، مارغه راغلی او هغه پړی زما نه اوچتله. زه چې کله دا پړی خرڅ کړم نو بیا په خپلو بچو نه په دغه باندې رزق راوړم. زما نه پړی دغه مارغه ویوړه، اوس زه په څه باندې رزق بچو راواخلم؟ الله په ما باندې ظلم وکړ. په دې کې دا زنانه ولاړه وه. بعضې کسان داسې راغله چې داود علیه السلام ته وفرمایل دا پیسې واخله، دا سل درهمه واخله او دا غریبانانو باندې تقسیم کړه. دا زنانه په دغه وخت کې راولاړه وه. داود علیه السلام ته وفرمایل تاسو څوک یې او پیسې ماله ولې راکوئ؟ زه بیا په غریبانانو تقسیم کړم، ځکه چې په هغه وخت کې به د حکومت څخه خلکو د غریبانانو نومونه لیکل چې پلانې غریب دی پلانې غریب دی، نو حکومت ته ور غریبانانو د نومونو پته وه. دې دا پیسې راوړې او دې ورکړې. دغه سړي ته وویې وایي موږ په کښتۍ کې روانو، په کښتۍ کې روانو نو په دې کې هوا سخته شوه، کښتۍ ونیوه په سمندر کې. موږ ټول کاروباري کسانو موږ تجارت تللو، چې کله کښتۍ هوا ونیوله پرېغوسته یې نه، موږ هر یو کس چې په دې کښتۍ کې موجود و نو موږ نظر ومانه که چېرته